به مرستو کې کینه دا به ټول روزدار شنه لکه سر ستا لپاره یو یو عبادت سی یو خبر صرف کوم بیا تاسو سوال وکي بیا بحث کو جی د پینزلس باچا خان سکولونه دي دا ټول های سکولونه دي سیکنډری سکولونه دي او پتی کې تقریبا 7000 وزر واړه سبق وي او دا په هنګو ډیسټریکټ کې د سکول بیا په کرک کې بیا په کوهاټ کې بیا په خور کې دوه سکولونه دي بیا ملکند کې دوه سکولونه دي بیا په سواد دیر او چترال کې دي نو دا ملګر تاسیس تاسو کوله کرک او تخت نصرتی کې هم دي سر او دا کرک کې دوه سکولونه دي نو کرک کې وزیرستان کې ما ډی پیز له تاسو جوړ کړی بالکل سر اوس راځو موږ شروع نه انټروډکشن کوو چې پروفیسر خادم حسین ډیر اعلی تعلیم حاصل کړو بارمل تلاړلو لکه مطلب دار جنگ په هغه وخت کې مارشل لا وا هغه ډیر خپل تعلیم حاصل کړلو هغه سره اپورچونټیز وی کنه هغه راځي او په خبر تا او بیا یو داسې ادارې سره منسلک کیږي چې پاغه کې د ګټي هیڅ چانس هم نشته نان پروفیټیبل ارګنایزیشن دی هغه خادم حسین چې ویل ایجوکیټډ سره دی کاغه غواړي هغه تر دنیا هر ځای نشنلټی ملاویږي او خادم حسین نازی او بیا په پښتنو لپاره هلې ځلې کوي او کوم چې اصل کار دی د علم هغه رڑا خوروي سر نو موږ تلک باندې د دې په باره کې بیک گراوند وای چې دا تاسو رچانه متاثر شوی او ولې دا کار کوي د سیده چې یو عمومي اصول ذهن کې ساتل پکار دي هغه دا چې قانون او اجتماعیت او ولسونه دا چې کله هم چیلنجونو سره مخ کیږي او تاریخ چې کلم نوي چیلنجونو وروړي نو هغه ځان سره خپل بچي هم وروړي دغه چیلنجونو د وته لپاره انسانانو په خپل د ژوند تاریخي ارتقا کې دا شانډيري بي وسه او ستونزو نه چې تیرېدل نو هغه ته داسې هميشه شي ودی چې څه خلک راپاسي او هغه قام سره خبره په مخ کې بوزي او هغه قام د مفکوري په حساب د عمل په حساب د ادارو په حساب خپلواکۍ غړي ته بوزي د خپل وسیلو خوندانې کې په وسیلو باندې قدرت حاصل کړي او دغه شان د خپلواکۍ د خپل ځان د انتظام یا د حکومت کولو د فیصلې کولو اختیار ترلاسه کړي نو دا تاسو کښې د وطن کې د پاپ د وطن کې د پیروخان لومبې غورځنګو چې دغه شان یو خپلواکۍ غاړې ته خپل وسیلو اختیار غاړې ته خپل ځان باره کې فیصلو غاړې ته پرمختګ د امن او خوشحالۍ د یو قام خبره په مخ کې ځي یا یو قام د پرمختګ او خوشحالۍ او امن غاړې ته بوتللی دا یې د پر درد مهمه خبره حافظی سرم اترلی شي او قام موجوده تهذیب سرم اترلی شي نو بیا خوشحال بابا کوشش وکړه چې څنګه د محکومیت نه قام رویستې شي د خپلواکۍ غاړې ته په خپل وسیلو اختیار غاړې ته او بیا تاسو وکتل چې غازی امان الله خان کوشش وکړه چې د استقلال اعلان وکړي د خپلواکۍ او د خپلو وسیلو باندې قدرت حاصل کړی شي او بیا بادشاه خان بابا او د هغه ملګرو خدای احمدګار تحریک یو ډېر بشپړ تحریک شروع کړ چې باغ بشپړ تحریک کې بنیادی توګه باندې دا خبره وه چې څنګه موږ وکړی شو چې دا قام په مختلف وختونو کې څنګه محکوم پاتې شوی دی او څنګه د دې قام مفکوره ماته کړی شوې د ځان باره کې بل سوچونه غلط کړی شوی دی او د ځان باره کې چې مفکوره ده هغه څنګه وکړی شو چې موږ په انساني وقار او تکریم او په بشر دوستۍ د دې ټول سماجي رښتې ودرولې شو او څنګه موږ وکړی شو ولنیس عدالت او سماجی انصاف مکلشی چې قام دنن غاړې نه اوم د پرمختګ غاړې ته دی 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 د دنن وسیلې استعمال کړي پرمختګ غاړې ته لړ شي او څنګه وکړي چې د قامی شور چې هغه موجوده تهذیب او تمدن سره تړلې وي هغه سره په مشکل هغه راځي شي او څنګه وکړي چې په دې قام کې دنن او په دې سماج کې دنن د سنفونو کم تقسیم دی یا د هنرونو په حساب کم تقسیم دی یا د مذهبونو په حساب کوم تقسیم دی یا د فرقو په حساب هغه څنګه برابرې غاړې ته بوتلې شو نو په بنیاد توګه باندې خو د ارس کوم چې زما په شان بلا شي کارکنان هغه د بچا خان بابا او د هغه د تحریک نه صرف دا چې متاثر دي بلکې تاسو دا ویلی شي چې هغه زمونږ په
رګونو کې زمونږ په ذهنونو کې بلیږي او د اغې نه مونږ یو یو رڼا اغستې ده او د اغه رڼا په حساب داسې تصور کوو چې دا زمونږ چا باندې احسان نه کوو. دا د خادم حسین چا باندې احسان نه دی، دا هغه خپله تاریخي ذمواري پوره کوي. د تاریخ په یو موړ کې چې انسان پیدا شي او هغه خپل ځان نه ګیر چاپیره ماحول وویني او وګوري چې هغلته بېوسایي دي، هغلته تکلیفونه دي، هغلته عذابونه دي، هغلته هغې خپل اختیار بایللی دی، خپلواکي بایللې ده، نو په دغه حساب د تاریخ دغه موړ کې پیدا کېدل دا ښیي چې هغه انسان د خپل تاریخي ذمواري پوره کړي. نو خادم حسین او د خادم حسین په شان په زرګونو نور کارکنان، په لکونو نور کارکنان خپل ذمواري پوره کړي چې څنګه کام خپلواکۍ غاړې ته، څنګه کام پرمختګ غاړې ته، امن غاړې ته، بشر دوستۍ غاړې ته، ټولنیز عدالت او سماجي انصاف غاړې ته، قومي شعور او خپلواکۍ غاړې ته او صنفي برابرۍ غاړې ته بوزي. ښه سر، تاسو د دې اسکولونو خو پاکستان کې یا په پوره دنیا کې ډیر شی دي او ډیر جدید دي، تاسو د آزاد اسکول لا کانسپټ ته بابچا خان دا تاسو ته څنګه دا سوچ راغی چې دا آزاد اسکول چې دی دا موږ دو او دا فری اف کاسټ وي؟ او سر زه تاسو دا وایم چې فری اف کاسټ چلول دا ډیر غټ ریسورسز غواړي سر، نو دا تاسو څنګه پوره کوئ؟ داسې ده چې داسې د دې دوه سوال دوی سي دي، ډېر مهمې سي دي. لومبه ایسه خدا ده چې د تعلیمی ماډل باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن څنګه چې ما مخکې ارزو کړ، دا د باچا خان بابا خدای رحمتګار تحریک هغه مفکوره د بشر دوستۍ باندې ولاړه، په ټولنیز عدالت باندې، قومي شعور خپلواکۍ او څنګه صنفي برابري سماجي طور مخې ته راوستې شي. د دې په دوه اړخیزه دغه عمل پوره کولی، د سماجي بدلون یا د قومي خپلواکۍ یا په د وسیلو نه خپل پیداوار اصلول، د تخلیق او د ایجاد چې کوم مفکوره ده، د هغې دپاره دوه اړخیزه پلان باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن تیار کړی. بلا کلونه ملګري پرې لګیا وو، یوازې زنم بلا نور شی ملګري په دې کې حصه لري، پرخه لري، ونډه لري، او د وطن هم لري، د نور وطنونه هم لري. او هغه یو داسې ماډل موږ داسې چې په تاریخ کې کله کوم یا خپلواکی حاصل کړی ده، یا پرمختګ غاړې ته تللی، یا امن غاړې ته تللی دي، نو همیشه داسې شوی ده چې اګي متبادلات لټولې دي. او متبادلات مطلب دا دي چې څنګه اګي داسې کړی شوی دي چې د دې متبادلاتو په لټولو عمل کې هغه متبادل ضرور رامنځته کړی دی، کوم متبادل چې د هغه قام او هغه قام سره تړلې فکر، بیانیه او مفکوره جوړوي، تشکیلوي. نو لومبه کاری دا کړی دی چې د زده کړې متبادل نظام جوړ کړي. دا په تاریخ کې نور خلکو کړي چې سماج کې پرمختګ، سماج پرمختګ غاړې ته بوتلې دی، چې خپل قام خپلواکۍ غاړې ته بوتلې دی، نو هغه د زده کړې متبادل نظام ضرور لټولې دی. نو دی آزاد های سکولونو تصورم د زده کړې متبادل نظام او دی باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن د زده کړې متبادل نظام. د زده کړې قانوني متبادل نظام څه شی دی؟ دا داسې څنګه را روان نسل کې تنقیدی شعور، تخلیق او د ایجاد فکري صلاحیتونه دي هغه را برسېره کړی شي، هغه په مخکې بوتلی شي، څنګه بشپړ هنرونه ترلاسه کړی شي، او څنګه سماجي قومي شعور ترلاسه کړی شي، او څنګه ماحولیتي شعور عمومي. دې سره صرف یو دوه خبرې کوم. د دې دپاره دا مهمه خبره چې دې متبادل مونږ ولټولی شو چې د هغې مقاصد دي تنقیدي شعور او تخلیق او ایجاد دي، بشپړ هنرونه دي وي، سماجي او قومي شعور دي وي، ماحولیتي شعور دي وي. او دې سره د زده کړې یو داسې د تدریس یو داسې نظام چې هغه د کولو په ذریعه زده کړې کې اکټیویټي بیسډ لرننګ، بیا داسې تعلیمي ماحول چې هغه د تشدد نه بالکل پاکي، او بیا داسې کلتوري ماحول چې هغه کې ویژوال آرټس، پرفارمنګ آرټس، کرافټس او فولکلور خود لکې چې ماشومان خپل خاورې سره متړي، تهذیب سره متړي، او بیا کې مورنۍ ژبه اولنو زده کړو کې ذریعہ تعلیم هم وي او دی لازمی مضمون په حیثم خود لیکي، او بیا وروستنو زده کړو کې اعلی زده کړو کې دی لازمی مضمون په حیث خود لیکي، او بیا څنګه قامی زرا ژوند دې کړی شي، او د قامی حق په حساب خدای خدمتگار تحریک تاریخ کولې شي. دا د پاچا خلیفشن فاونډیشن د دې لپاره به د استادانو یو ډېر د تربیت دوه د ټیچرز ټریننګ د استادانو تربیت یو ډېر بشپړ نظام جوړ ک، د سارینو نگرانی یو بشپړ نظامی جوړ ک، او د مالیات پاف تنظیم جوړ ک چې دا غي انټرنل اډیټ، ایکسټرنل اډیټ، د اډیټ اکاؤنٹس ریویو، او د دې نتیجې تاسو وګورئ. اگر چې دا دي د کیسمر ماشومان سبق وي،
دا اکثر د رست پات طبقونه راغلي دي. خو تاسو وګورئ چې د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن تیر شوي دریو کالونه چې د مختلفو بورډونو نه کوم امتحانونه ورکوي، نو په لنهم او لسم کې سل په سل نتیجې دي. درې واړه کاله سل په سل نتیجې، درې کالو شو چې دا بورډ دي. بیا دویم دا خبره ده چې د سل په سل نتیجو کې 80% ماشومان اے گریډ لري، یعنی اعلی گریډ لري. بیا دا سیده چې دغه ماشومانو کې اکثر ماشومانو داسې شوي دي چې څه ماشومانو ته فل سکالرشپ ترلاسه شوی دی، کال دوه ماشومانو ته فل سکالرشپ چې هغه کینګس کالج کینیډا یونیورسټي کې سبق ویني. سبا داسې هم شوي دي چې سیمه ییز مقابلو کې د باچا خان سکول ماشومانو حصہ اخیستی ده، مثلا بینکاک کې، او لومبنې جایزې ترلاسه کړي دي. بدی پاکستان په حواله چې کوم ځای کې مقابله کیږي، که هغه د پینټینګ وي، که هغه د تقریرونه وي، که هغه د ډرامه وي، که هغه د سکیټ وي، که هغه د شاعرۍ وي، که هغه د لیک وي، په هغه کې د باچا خان سکول ماشومان برخه مالي او لوی جایزې هم ترلاسه کوي. د دې وسیلو خبره چې تاسو کوم وکړه، د دې لپاره د دې د دې لس کالو شو د باچا خان سکولونو او د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن د دې لسو کالو کې مونږه دا کوشش وکړه چې د کم کم ځای کې کم خلکم بهر ملکونو کې یا دننه چې څوک د تعلیم مینه خلک دي یا د قام مینه خلک دي یا داسې خلک دي چې هغه د قسمه ماډل په مخ کې بوتل غواړي، نو زیات تر بهرنۍ وسیلې ترلاسه کړي. موږ داسې تصور وکړو چې قام او خلک به دغه ماډل وویني، نو پخپله به د هغې مرستې شروع کړي، ځکه چې هر باچا خان سکول سره مونږه یو کمیونټي ایجوکیشن کمیټي جوړه کړي چې هغې کې د غزي د تعلیم ماهران، د غزي مشرتابه، د غزي پوهه خلک، د غزي په قام مین خلک شاملي. د تیر شوي لسو کالونه دغه بهرنۍ وسیلې زیات تر مونږ استعمال، اگر چې لږ لږ وسیلې د نن هم استعمالې دي، خو اوس مونږ داسې پلان جوړ کړی دی چې د بهرنو وسیلو باندې انحصار دا تشوالی راولي، دا خلا راولي، چې کلم بهرنۍ وسیلې کمې شي، بیا لوی تشوالی پیدا شي، لوی خلا پیدا شي، او ټول باچا خان سکولونه یا باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن یا داسې قسمه تحریک بیا مالی ستونزو سره مخ شي، او بیا هغه کې تشوالی راشي، بیا هغه شان معیار برقرار نشي ساتلی، او هغه شان خپل خبره په مخ کې وکړي. نو د دې لپاره مونږه یو درې اړخیز پلان جوړ کړ، یو دا چې څنګه مونږ وکړی شو او په دې مور پلار کنوینس کړ، په دې مقایل کړ چې لږ ډېرې ذمہ‌داري د خپلو بچو والی او لږ ډېر خرچ چې کوم شتمن مور پلار دي هغه باچا خان سکولونو ته هر میاشت کې ورکی، دغه د لپاره مو یو سټرکچر جوړ کړ. بیا سر دلته کې یو دا شو کړ چې هر ضلع نه چې هر ځین بس صرف یو ایمنت تاسو ول چې هر ځین له نمونګه وایو چې 300 داسې ملګری مونږ راټول کړی شو چې یا اوله ټولې شو چې هغه د میش د شپږو میش د پاره شپږ زر روپۍ ورکی چاندې په تور، یا د میش د زر روپۍ ورکی د شپږو میش د پاره، نو هغه سره مونږ د هر باچا خان سکول یو انډومنت ودرولې شو، او بیا مو داسې وکړل چې هر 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 باچا خان سکول کې یو چیریټي شو کو، او سلورم خبردار چې مونږ د سوشل میډیا د استعمال په ذریعه بهرني میشتو پښتنو ته رسایي وکړو شو. نو دا مو دننه یا ځای وسیلو د پیدا کولو یو پوره پلان دی. اثر ز یو عام وګړې مثلا ز تا پی جن مخادم حسین صاحب، او یو عام سره چې دی هغه دا سوال کوي چې زما دا پیسې چې دا چې ز بچا خان ایجوکیشن فاونډیشن د ورکوما، نو دا هغه مقصد لپاره استعمالیږي؟ د دې لپاره تاسو څه چیک ان بیلانس جوړ کړی دی سر؟ زبا استاسو د لګول تعریف کوم، استاسو د بورډ اف گورنر چې کوم مشران دي، جناب افراسیاب خټک صاحب دی، ډاکټر خادم حسین صاحب دی، مس بوچر گوهر صاحب دا، فضل رحیم خان دی، جمیلہ دا، محمد عادل خټک دی، اجاز علی خان دی، سر د دین علاوه ستاسو دا چې څه کمیټي دا چې لکه مطلب دا چې بار یو سړی فند ورکوي او هغه مونږه کلیئر یو چې واقعي لکه دا چې دی هغه مستحق ترسي؟ دا سیده کنه چې درې حوالو باندې تاسو ګوري، یو خو تاسو وایي چې دا یو انډیپینډنټ بورډ آف ډایرکټرز لري، یو انډیپینډنټ گورننګ باډي لري، او هغه کې معلوم خلک شامل دي گورننګ باډي کې یا بورډ آف ډایرکټرز کې. بیا تاسو ګوري چې یو ټیم دی د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن دننه چې هغه کې د انتظام شعبه، هغه کې د مالی انتظام شعبه، هغه کې د فیلډ شعبه، او هغه کې د سکول مینجمنټ شعبه شامل ده. چې کوم د مالی انتظام شعبه ده
په هغه کې پوره ټیم ناست دی او هغه د ای سی سی اے او د اکاؤنٹس نه فارغ ماهرین خلک دي او هغه خلک د پاره یو انټرنل آډیټر موجود وي. هغه انټرنل آډیټر به باقاعده طور د روزانه حساب سره چې کوم ترانزیکشنز کیږي د هغه روزانه حساب سره آډیټ کوي. بیا هر کال د دې ټول مالی او ټول انسټیټیوشن یعنی د ټول ادارتی آډیټ کیږي او د هغه رپورټ راځي او بیا د هغه آډیټډ رپورټ کوم د آډیټ رپورټي د بورډ آف ډایریکټرز چې کوم د فینانس سیکرټری وي نو هغه د هغه ریویو کوي په انډیپندنت ریویورز باندې. نو یو درې اړخیزه د شفافیت یو نظام جوړ کړی شوی دی. زه دا دعوی سره وایم او دلته تاسو ته بالکل مخامخ دا دعوی سره وایم چې یو یو پیسې چې کوم راځي او یو یو پیسې چې کوم خرڅ کیږي د تیر شوی لسو کالونو دغه یو یو پیسې حساب کتاب ماشاخ ایجوکیشن فاونډیشن سره پروت دی. سو کوم چې کلم په کوم شکل کوم قتل غواړي لستلی غواړي ویلی غواړي لیدلی غواړي هغه بالکل لیدل شي موږ سره رابطه کولی شي موږ سیس په کوم حساب کوم خدشات وي هغه خدشه موږ حل کولی شو او هغه سوال جواب ته تیار سر. تاسو کوم چې خپل مشن یا ابجیکټیو لیکلی دی چې د دې ادارې مقصد د انساني حقوقو د مضمونو په آپس کې امانګي پیدا کول او معاشي حالات بدلول دي، د دې لپاره کې ډیټیل لارته وای څنګه چې ما ارزو کو کنه چې دا کلم وای کنه چې د دې د مضمونو په حساب او د نورو نسلونو په حساب داسې یو ماحول جوړول چې پاغي کې ټول نسلونه ټول مذهبونو سره تړلي خلک ټول عقیدو سره تړلي خلک ټول فرقو سره تړلي خلک بلا بیل او رنگارنګ خلک مختلف نسلونو سره مختلف قومونو سره هغه ژوند وکړي شي او خپل انفرادي او اجتماعي پرمختګ وکړي شي او خپل صلاحیتونه په کار راوستي شي او ټولو ته یو شان مواقع ترلاسه وي. دې ته موږ بشر دوستي وایو. دا د باچا خان بابا د فکر د تر ټولو اهم نقطه وه او بیا دا وایو چې د وسیلې چې کوم په یو معاشره کې یو سماج کې ریاست کې وي هغه دې منصفانه تور تقسیم کړي شي. دې ته موږ ټولنیز عدالت یا سماجی انصاف وایو. بیا موږ دا وایو او په دې صدې لپاره کار کوو لګیو چې داسې یو ماحول یا داسې یو نظام پکار دی چې په هغه کې د هر قام دی هر قام چې کمی وسیلې دي او دی هر قام چې کم د فیصلې کول اختیار دي هغه دی هغه قام سره د هغه فیصلې دي ولا بل څوک نه کوي او نه دي د هغه قام وسیلې بل څوک استعمالي دغه شان به قانون خپل کې هماهنګي ولرلی شي. او بیا داسې چې یو معاشره کې چې خزم وي یو معاشره کې سړی وي یو معاشره کې نور جنس وي چې د سنفونو برابر وي او یو شان مواقع ترلاسه وي چې رولونه چې رولز محدود نه وي د هر چا رولز د انسان په حساب وي. نو دا د هغه پرمختګ د اجتماعي شعور د امن او د مذهبونو ترمنځ د هماهنګۍ یو مختصر تعریف دی. سر دلته کې به یو سوال لے دا زمانه دی او عام رائے مدا وي کچرته سو خپل حق واړي نو هغه وي پاکستان ماتي ګرورا دا سید کنه یو خبر ته ډیر هم خبره تاسو وکړه دی لپاره د مرګه د پاکستان د ریاست یا د پاکستان مقتدری یا پاکستان اشرافیه تصور دا سید چې هغه کی د وسیلې یو زیات راغوندول یعنی مرتکی سکول او بیا هغه باندې یو خاص طبقه او څه خلک کابس کیدل د مرکزیت په حساب تاسو چې مرکزیت پسندانه د وسیلو نه ټول قانون یا ټول خلکونه وسیلې راغونډول په خپل هغه وسیلو باندې جون کول یا ځانته جون اسانو لسانتیاوی راوستل خو نور قانونه هغه سره یا نور خلک یا نور طبقې یا نور سنفونه هغه اختیار غستل او هغه به وسکول دا هغه د پاره دی باندې داسې جوړ کړی دا لکه یو طریقې داسې جوړ کړی دا چې دا ټول قانونه یا دا ټول خلک چې کوم ډایورسټی لري یعنی یو سماج یو ریاست کې د پاکستان یو کثیر القومی ریاست دی پاکستان کثیر المذهبي ریاست دی پاکستان یو کثیر اللسانی ریاست دی نو دیو چې نه دا ټول یو دی مطلب ټول یو شان دی نو دې ته وایي انفورسډ هوموجنایزیشن یعنی یو غړی ته داسې کنه چې په زور یو شانوالی راولي نو یو شانوالی کې فائدہ ده چې غیر شانوالی کې مرکزیت پروفیسر صاحب زمون سره چې دې زمون لپاره د اعزاز خبره ده زمون را بچا خان اډوكيشن فاونډيشن بورډ اف ګورنر بي جي ام راغلي دا تاسو په خبري اوري. سر ما دا سوال کو کتا سو ګوري
هندوستان هم لکه مطلب بین مختلف اقوام په کې توسيږي هلته کې مسلمانان دي سرایکان دي ګجراتان دي دا شان ته موږ امریکای ته وګورو اگر ټوله دنیا لکه مطلب دغه رې کنه هلته کې خو چا هم داسې دغه ونه کړو چې پاکستان ماتیږي موږ سلور صوبیو او په هغه کې موږ دستو ګریبان یو او موږ ته چې د خپل ریسورسز نه ملاويږي د دې څه وجه ده لکه مطلب د دې نه د دې یې زه خو یم چې دا هغه اردو کې سر مثال ورکوي وي خپل پاو پر کلاړی خود مار نه کنه نو تته نه ورکوي نو خلکو کې به خو ظاهره خبره سوچ راځي بدلون نازي زه دا سوچ کوم چې زما پلار چې دی هغه چوکیدار ریټایر کیږي هغه به سپلای پالش کوي د بل پلار چې دی هغه به پروفیسر ریټایر کیږي هغه به جرنل ریټایر کیږي هغه به زمانه زما په کور کې تپوس کوي چې تر کوم ځای نه رالی چیرته ځي کنه نو سر دا دا داسې داسې دا ملک چلیږي که دا د بربادۍ طرف ته ځي او که چېرته دا پاکستان ټولو قومونو له اختیار ورکړي د هغو په ریسورسز باندې نو زه خو یم چې دا پاکستان به انشاءالله تر قیامته پورې وي د ستاسو خبر بالکل صحیح اسکی چې ما ارز کولو کنه په ټول دنیا کې انسان فکر دی هدا پورې را رسیدلی نه انسان ارتقا کې د انسان فکر تر دې را رسیدلی دی چې قامی رنگارنګي نسلی رنگارنګي د ژبو رنگارنګي یا بیلابلتیا د مذهبونو رنگارنګي د عقیدو رنگارنګي دا شتمنی ګڼل کیږي دا ریچنس ګڼل کیږي او سمره سمره پوری چې د دې سلیبریشن یا سمره سمره پوری چې دا مانځل کیږي سمره سمره چې دا تسلیمیږي هغه مر پوری یو خاص اجتماعیت د هغه ادارې مضبوطیا غړی ته ځي لبد مرغه مدار سکول لبد مرغه پاکستان د پاکستان چې کوم د ریاستی بیانیا د ریاستی فکر دی په هغه کې یو خو په زور یو شانواله را پیدا کول د دې داسې تصور دی چې یعنی قانون نور نشته یا د قانون تاریخ هم نشته بس دا یو شی دی یو مرکز دی نو مرکزیت پسندی په کراشي بیا چې په اصولو د خلکو اصولو قبضو کې نو اشرافیت په کراشي بیا د هغه لپاره جواز لټین نو د مذهب توجی استعمالی نو کې پاپایت راشي نو دا مرکزیت پسندی یو قسمه اشرافیت او یو قسمه نه اشرافیت مرکزیت پسندی او پاپایت دا د هغه مفکوري ست کم ته چې موږ د پاکستان ریاستي مفکوره وایو هغه سره روز تر روزه پاکستان کمزوري شوی ته تاریخ دې گواه دی موږ سم یو اویا کې سوش خو د یو قوم انفرادیت یو قوم شناخت اف نه من کنه چې څومره د قانونو شناخت د نسلونو شناخت د سنفونو شناخت د دین نه تسلیمولي او یو خاص قسمه په زور او شانواله راوستلی نو هغه همیشه ماتول کوي هغه جوړول نه کوي ماتول کوي بل دا دي چې پاکستان د ریاستي مفکوره کې بل ډیر یو ډیر لوی خامی او تشواله دي هغه دا دي چې دلته یعنی کم خلک چې یو کم ولسم یو خاص ځای کې اوسیږي هغه د زرګونو کالو راسي تاریخ لري او دا هغه تاریخ یو ارتقا شوی او هغه نه یو پوهه حاصل شوی هغه یو ویزډم دی هغه یو حکمت دی نو دغه حکمت اغیرت کین تهذیبونه رد کئ دلته یو غندار تهذیب غندار تهذیب برس کی د دې ځای جبې برت کئ د دې ځای کلچر برت کئ شناختونه مد خلکو نه منی د او د اغیر د پاره د مذهب توجی استعمالی او بیا د سیاست د پاره سیاسي مفادات د پاره مذهب توجی استعمالی او په هغه بنیاد مرکزیت پسندی راولي ما تخکاری داسې چې دې سره پاکستان د ریاست په توګه هم په مخ کې نه ځي او پاکستان دې سره په سیمه کې هم یوازې والی غاړې ته ځي ایسولیشن غاړې ته ځي او په نړۍ کې په دنیا کې هم ایسولیشن غاړې ته ځي ها اثر دار ته وایي چې دا تاسو وایي چې اډوکیشن تاسو چې د بچا خان د آزاد کانسپټ هغه ستې دي او دا تاسو په مخ ته بوزي او شعور او بدلون ناولې او د دې سکول غټ دغه دار چې مطلب دار چې دوه چې دې په نور سکولونو کې څوک سوال جرأت نشي کولای تاسو ټو وی پروسس کوئ وړوکي کې همت پیدا کوئ هغه اپریشیټ کوئ چې هغه سوال وکي هغه انټریکشن وکي ټو وی پروسس وکي سر د دې سره سره تاسو وایئ چې موږ چې دې د استادانو لپاره ټریننګونه سیشن هم وکړو او سره سره چې دې موږ چې دې په دې کې لکه مطلب دار چې د پښتنو د تعلیم لپاره د زده کړو لپاره هم کار کوو کنه او سره سره چې دې موږ چې دې سیمینارونه او سټډي سرکل هم کوو نو د دې څه فائدہ ده سر د بالکل څنګه ما ارزو کو کنه دې فائدہ ده چې یو خود متبادل قامی تعلیمی نظام کې یو داسې فکر مخې ته راشي یا پر روان نسل کې یو داسې فکر مخې ته بوتلی شي چې هغه تنقیدی شعور ولرلی شي هغه د سیزونو تجزیه کولی شي هغه کې چې کوم د وسیلو نه تخلیق یا پیداوار وسیلولی شي هغه ایجاد کولی شي بیا د موجوده تهذیب سره تړل لپاره دا مهمه خبره ده چې د موجوده دور کوم هنرونه دي هغه هنرونه هم ترلاسه کړی شي او چې کوم ځایي هنرونه دي د
زړه هنرونه دي زهونه اغم تر لاسه کړی شي او بیا داسې وکړی شي چې د خپل سماجی نه سیویک سنس چې ورته وي خپل سماج کې دنه مینه خپل ذات کې نه د خپل سماج غور فکر مکړی شي په خپل سماج هم نظر ساتلی شي هغه سماجی شعور شي او بیا دام وشي چې یو قام سره د تعلق دی نو دا قام حافظه د هغې حافظه هم ترلاسه کړی شي د هغې شعور هم ترلاسه کړی شي بیا دا چې د ژوند په باره کې د ښکلا تصور مخې ته بوتلی شي د ښکلا تصور چې ژوند نه ښکلا جوړه کړي اوسېدلو نه ښکلا جوړه کړي دنیا کې ښکلا خوره کړي چې ښکلا خوري نو امن او مینه به خوریږي جوړښت به راځي تړون به راځي یو بل سره به یوځای کېدل راځي بیلیدل به نه راځي د زور استعمال به نه راځي د عدم تشدد په لاره به ځي تشدد په لاره به نه ځي بل دا چې د بالکل اخیری خبره چې د کم کائنات کې اوسېږي دی د کم دنیا کې دی اوسېږي د کره کې دی اوسېږي نو هغه هم د هغې هم خیال وساتلی شي چې هغه تې ضایع نه شي ونې تې ضایع نه شي اوبه تې ضایع نه شي هوا تې خسخا نه شي چې هغې سره دا کره د کرې بقا هم خطره کې پرونیزي نو دغه شعور هم ډېر زیات ضروري دی نو ځکه دې ته مونږ متبادل وایو او ځکه دا 15 باچا خان سکولونه وزره ماشومان او د دې دپاره مونږ ځکه دا ار سکولو چې یو د ځایي وسیلو پیدا کول یو پوره پلان مخې ته بوتلی شي جی سر سر دا راته ووایه چې په دې دغه کې چې موجوده صورتحال دی اوس کنه نو تاسو ته غټ خندان څه دي مطلب لکه تا چپل کار جاری ساتئ تاسو ته کوم خندان دي چې لکه مطلب تاسو ته مسلې جوړیږي او تاسو خپل کار چې دی په آزاد توګه نه شي کولای ګوره داسې ده کنه چې یو خو تاسو په کار چې ذهن کې وي چې صرف د خیبر پښتونخوا د ټولو پښتنو خبر مونږ کې صرف د خیبر پښتونخوا خبرو کې نو د خیبر پښتونخوا کې اوس ما او تاسو چې کومې خبرې کوو په دې وخت کې 25 لک ماشومان د سکول نه بهر دي صرف د پیښور ښار دی کنه د پیښور ښار کې 1.5 زره ماشومان په کوڅو کې ګرځي یعنی سټریټ چلډرن دي دا داسې ته تصور کولی شي چې دا ګرځېدونکي بارود دي او د تیلې وړې نو ډزې کې دا خو یو ډېر غټ چیلنج دی دویم غټ چیلنج دا دی چې کوم حکومت دی یا د دلته صوبایي حکومت دی یا مخکې مرکزی حکومت هم صوبایي حکومت چې دی هغې په نصاب کې یو داسې قسمه تبدیلۍ راوستې دي چې هغه ماشومان بیا انتهاګر فکر ته واپس بوزي او یعنی چې کوم اتر سرکاري سکولونه دي هغې کې چې کوم واړه سبق وي نو هغې ته نصاب داسې دی چې هغه نصاب بیا هغې انتهاګر کوي بیا هغې تشدد غاړې ته بوزي بیا د هغې د تخلیق نه په شاته کوي یا د تخلیق نه ژغوري یا تخلیق نه منې کوي یا د ایجاد غاړې ته نه بوزي تخلیق غاړې ته نه بوزي بیا درېمه غټه ستونزه دا ده چې د دغه متبادل د زده کړې نظام یا د متبادل تعلیم نظام چې کوم باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن 15 باچا خان سکولونو کې نافذ کړی دی د هغې د پاره ځایي وسیلې پکار دي ځکه چې بهرني وسیلو باندې زموږ انحصار تشواله راولي ستونزې راولي بې وسي راولي او خپله خبره په مخکې پوښتلی نه شو نو ځکه دغه د ځایي وسیلو پیدا کول د ټول نه غټه ستونزه ده چې هغې بیا څلورمه غټه ستونزه کله ناکله صوبایي حکومت یا د انتظامیې د غاړې نه یا بعضې داسې تنظیمونو د غاړې نه وسلوال تنظیمونو د غاړې نه هم د یو کتمه د یرې او ترهي ماحول راته کله ناکله جوړ سر کومنګا دا یو وګته بل ته نسو چې موږ منه چا دا جنگ توف کړی دی سر کنه تاسو سیاسي نه سر کنه خو په دې کې عباد الله او زما د پښتون ولس هم غلطي نه ده چې موږ پر دې جنگ چې دی په سر اغستې دی او چې کوم ځای جنگ و سر موږ پکې تر هر اول دستي کردار ادا کړل زموږ مشرانو موږ ته بار بار ویلیو نن چې دا سب تباہی او دا اسباب دغه نو سر په بیادبی دی مافي او زموږ په نوم به ناخلو سر او پاغې کې خوم چینجیو کنه موږ کې سر موږ لګیاو کنه نو سر دا زموږ قصور نه دی بالکل متاسې ده کنه چې کوم ځای کې کله بې وسي راځي کوم ځای کې چې کله یو خاص خلک یا یو ولس یا یو قام دا د اختیار نه بي اختیار کیږي یا کول کیږي او کوم ځای کې چې د وسیلو باندې د چا قبضه کیږي نو هغه کې صرف بهرني عوامل نه عوامل دننه وي عوامل بهر وي د دې د وجنه دا ډیره مهمه خبره ده چې مونږه سره چې د بهرني عواملو مزاحمت وکړو چې هغه زمونږه خپلواکي علي یا زمونږه وسیلي باندې زمونږه اختیار نه مني یا زمونږه شناخت نه مني یا زمونږه وجود نه مني نو هغه ته مزاحمت خود دننه کې دننه چې کوم زمونږه خپل عوامل دي هغه عوامل په خپل سماج او ټولنه کې دننه هغه عوامل لټول
خپل وسیلی پی جندل د هغه عوامل او تجزیه کول د هغه تحلیل کول او دغه تجزیه او د تحلیل په بنیاد د خپل ځان په خپل اصلاح کول په مختلفو شکلونو کې اصلاح کول دا ډیر مهمه نیدابه قدم په قدم یو ځای رواني مزاحمت کول او د اجتماعي اصلاح کول نو دغه استکاسو کوم د چنجي خبرو کا دغه چنجي به ظاهر خبره ده چې دا به استل غواړي دا مهمه خبره مونږ کې قبایلیت ته مونږ کې قبایلی انا دا مونږ کې پدرسری دا پیچیار کی دا مونږه کلا کلا سر تربورولی دا رور رور نم قبلی دا قبایلی انا دا دا قبایلی انا دا تربورولی دا مونږه یو ځای یو بل سره کار نشو کولای مونږه اداري نشو درولې بیا اداري چلولې نشو دی ټول شی زونه ته نظر ساتل پکار دی او دا ټول کول پکار دی پروفیسر صاحب تاسو به وای تاسو به مخکې مېلو تا عبد الله تما څنګه پیژنې نو ما استا په ډیور ریډیو باندې نوشروان قلندر سره مرکوه هغه ستانه سوال وکړلو او ته یقین وکا زه تا مشپ بیا وی خو مې دې سړي دا خبره څنګه کړله هغه ستانه دا تاسو کو چې دا پښتون ته نر چا ویلی غیرتی چا ویلی نو تا وی دا بالکل مفکوره ده دا چا ویلی دي پښتانه چې دي باقاعده وغولي شوی دي د دنیا نه خلک راغلل په پښتنو باندې داړي کړی دي او دې غټ مثال چې دی هغه رنجیت سنگ وو چې هغه پېښور قبضه کړی او باقاعده نو سر دا راته وای چې موږ کله چې جنگ وخ راشي پښتون ته وای تنری او تور ول ور کی مخ ته کی سر نو دا راته وای چې دا پښتون واقعي نر دی کده جاهل دی کده داسې شه دی ګل سي دا کنه چې د بدر او د بوزدل والا خبر دا سي چې ټول ټول انسانان نه یو بل نه زیات یا ټول قامونه نه د یو بل نه زیات بدر نه د یو بل نه زیات بوزدل دا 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 د بنیادی خبره دا ده چې څنګه مونږه په د تاریخ په اوږدو کې مختلف خلکو کا هغه نږدې تاریخ کې وای نو مغولو بیا د هغه نرستو فرنګینو په یو منظمه توګه زمونږه باره کې زمونږه د ذات باره کې زمونږه د وجود باره کې زمونږه د قام باره کې داسې فکر جوړ ک داسې فکر تشکیل ک چې هغه سره د هغه سیاسي مفادات پوره کیدل او مونږه د اختیار نه او د وسیلو نه او د پوه نه بهر ساتل غوښتو مونږه به وسکول نو د کله د بهادر په شکل کې کله د ان گورنبل شکل کې چې د خلک زمانه حکمرانی شو کولې کله د غیر متمدن په شکل کې مخ تر اوسه کله زمونږه جبه استیګماتایز کړي دا غیر تور جن کړي دا کله زمونږه وجود تور جن کړي دی کله زمونږه تاریخ تور جن کړي دی نو خپل تاریخ لټول او صحیح تاریخ لټول دا غا د میت نه ځان ساتل بیا خپل حافظه ژوندی کول بیا خپل وسیلی پیژندل بیا خپل سماجی اصلاح کول بیا مزاحمت کول په کوم عوامل زمونږ نظم اختیار لی زمونږ وسیلی لی نو دا دا هغه عمل دی شاید چې دې سره متبادلات ټټو چې موږ د زده کړې نظام په شکل کې سر سوال دوی می دا دی چې په پاکستان کې دا وخت چې کله 1979 کول وار شروع کېدلو یو کومه بیا کې پاکستان کې د رجسٹر مدرسو تعداد چې هغه 3500 او اوس چې دی تقریبا څه دا تقریبا 80000 کسلیخ تو زره رسیدلې دي نو سر الته کې نه چې فارغيږي هغه کم چې ډیر اکستریم حالت کې وي دا خو سره موږ څنګه مقابله وکړو سر د سوال تاسو بیا کې په دې سوال زه پوښتنه کوم سر زه دا وایم سر کنه چې زمونږ سره اوس 15 سکولونه دي موږ هغه ته مینه خو کولا خو جنت کولای دی ټوپک لرکو مذهبي انګ امانګي پیدا کو کنه هغه تخپل کلتور خو هغه ته قامي ګټي خو او بل طرف ته چې دی په د نن تقریبا ودرش کال مخ کې چې دی په پاکستان کې 3500 مدرسې وي چې هغه پیور د خالد دین خورو او بیا چې کل افغان وار شروع شلو راغه تعداد چې دی تقریبا 7000 ته ورسېدلو هغه هغه زنه چې دی تقریبا 26 لکه ماشومان پکې د کال په کال سبق کوي او فارغيږي نو موږ بس څنګه دا معاشره بس څنګه لکه مطلب دا چې موږ د دې دغه نه خاص کر پکې ته پښتانه وي نو د دې سره به موږ څنګه لکه مبارزه کوي او پوه شم په سوال مو پوه دا سیده چې دا د تعداد خبر هم نه ده خو دې سره دا ذهن کې یاد ساتي چې د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن د باچا خان سکولونو په شکل کې چې کوم د آزاد مدرسو یا د آزادو های سکولونو تسلسل دی دا د یو ماډل شکل کې دی د متبادل شکل کې دی دغه متبادل او دغه ماډل بشپړه کې دی شي پراخه کې دیم شي او په مخ کې بوتلې شي موږ دغه ماډل د دلته چې څومره ملګریو په دې ټول عمل کې شریک ملګریو په شریکم دغه ماډل کنسپچولایز کړي یعنی دغه مو فکری اړخ یو فکری چار چوکاټ جوړ ک بیا مو هغه عملی تور نافذ ک بیا هغه ول وړي وړي ادارې وي
یعنی د پرایمری زده کړو ادارې وي، الانیس زده کړو ادارې وي، او اته ادارې وي، بیا هغه دولس شوي، نو هغه بیا د میډل ادارو ته رسېدی، بیا هغه پنځلس شو، اوس های سکولونه دي. دغه شان دا بشپړ کېدی شي، یعنی افقي او عمودي دواړو سطح باندې دا پراخه کېدی شي، بشپړه کېدی شي، خو دا د یو ماډل په شکل کې دی. زما خیال چې هر کوڅه کې باچا خان سکول په کار دی، خو دا ماډل ژوندی ساتل ډېر ضروري دي. دا ماډل ژوندی ساتل ضروري دي، نو بیا به د تعداد خبره نه وي. بنگال تن سمر فوجو دلت سر دول سر سمر فوجو بیا سے چلو شو کہ جنگ خبر نہ کہ جنگ خبر ہوا یعنی دل مو فکر خبر کو مثلا تدا ستا سو ما چې دا سلور پنځه کروڑا معنی د سې حساب باندې سلور کروڑا پښتون دي، او خوکا بل حساب باندې ګورین پنځه کروڑا پښتون دي. دا پنځه کروڑا پښتون پنځه د یورپ ملکونه دي، خدا پنځه کروڑ پښتون چونکه خپلواکي نه لري، خپل اصول اختیار نه لري، نو د دنیا اکانومی ته یا د دنیا د علم اقتصاد ته یا د دنیا اقتصاد ته د دې ټولو پنځه کروڑا پښتنو سمره ورکړه ده، یا سمره د تهذیب ته ورکړه ده، او د ناروې سو لکو نارویجنز سمره ورکړه ده. یعنی د تعداد د حساب زما خلې چې دومره نه ده، د آبادی زیاتېدلو یو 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 مسله ده، یو ستونزه ده، په دې نظر ساتل پکار دي. خاصر یو شیر دے سر وی اے سیالا تل د مټو حضور نکی کی جنگونا وس وخت دے شعور نہ ب مورچو جوړول غواړي سر. او بل شیر دے د حمزه بابا چې بیتا تا چې بیتا چاته ټټ نشي ننګالې زما ژوندون کا زړه زما دی مسلمان وی تفکر مې د پښتون کا په ګلشن کړي بدلې دا زما وړه سډلې هر از غیر می پتیر پلاس کی رازرغون کا سر دا استالا پارا دے سر انشاءاللہ دا پروگرام مخ ته هم بوزو تاسو په بار هی وادونو کې دا پروگرام سو کوری سر اغه ته تاسو سر ریکوست کوری چې دا باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن سره اغه څنګه مرستو کی دا ډیر مهم سوال تاسو وک څنګه چې ما ارزو کوم مونږ یو چې کوم د ځای وسیلو پیدا کولو پلان دین په اړه کې یو برخه اغه دا کم چې موږ وایو چې بهرنی میشتو پښتنو ته موږ رسېږي وکړي شو بهرنی میشتو پښتانه چې کوم په برتانیې کې دي، په امریکا کې دي، په کناډا کې دي، په متحده عرب ایالاتو کې دي، په سعودي کې دي، او د سفار ایست کې دي، دغه ملګرو ته مداخواست دي چې څنګه داسې تاسو کولی شئ موږ داسې کولی شو چې تاسو کې یو کس نیم یو دوه درې کسان فوکل پرسن تاسو یې چې موږ تاسو جوړ کوو او تاسو ته دغه خط او د اجازه نامه دروازته دغه شان کول خو تاسو ک خپل کې سره کینی پاسي یا سماجی غونډم کیږي یا کلتوري غونډم کیږي و پاره کې دا یو خبره چې دا متبادل تعلیمی ماډل او درول په خپل خپل درول په کار دی نو کوي دا شو کې چې یو فوکل کمیټې جوړ کی مختلف ملکونو کې فوکل کمیټې جوړ کی او هغه فوکل کمیټې د میشتي سینګ چې موږ دلته یو ترتیب جوړ کړی دی د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن ویب سایت باندې ټول اکاونټ ډیټیلز هم شته، طریقې هم شته، د را رسولو طریقې هم شته چې هر میشته کې سن اس سمرم چې اغینا سمر په دغه پوسټ کې دي اگر هغه باندې هغه د باچا خان فاونډیشن په اکاونټ باندې را لګي دا غي اکاونټ تا او مونږ ته د نمونو لیست را لګي او مونږ ورته رسیدونه مور لګو او اکنالجمنت لیټرز مور لګو او هغه په خپل تاسو یو مهم شروع کړو راغی لګوري ډیټیل وایي چې تاسو فی بچے سپانسر کئ هغه ډیر کم قیمت راځي نو کاغی لګوري ډیټیل وایي بالکل د باچا خان سکولونو کې یو ماشوم باندې 1,000 روپیه پورې خرچ راځي او دا 2,000 ماشوم باندې نو دا سې کولې شي زموږ ملګری چې اغي د یو یو ماشوم د دو دو د 55 د شپږو د لسلس ماشومانو خرچ کوچتولې شي یو یو ملګری چې د دوه ماشومانو خرچ پوره کول شي د میشتې د اغي 2,000 روپیه خرچ کوي چې 50 ماشومانو نو 15,000 روپیه شوي کوي چې د لس ماشومانو 10,000 روپیه شوي نو دغه شان به ک فرض ک برتانی کې ملګرو دا سماشمانو خرچو چت ک میشتي خرچو چت ک سماشمانو سملګرو په امریکا کې چت ک زما خیال دی چې دوه درې زما ماشمانو خرچ دغه ملګرو په خپل شکل کې واخست او د شپږ مشت پاره واخست نو شپږ مشت به دا باچا خان سکول په خپل خپل ودریږي نو زما خیال دی چې بیا به ضرورت هم نه چې موږ هم انډومنت بیلډ کړو سر عدل کې یو ملګری سوال کړو زمنګ چې دا شنګله چې دا په پاکستان کې رټولو نه په ډیولپمنٹ کې دویم نمبر دا مطلب لکه روس ته پاتې سیمه دا سر زستا سره ملاوشه عموما
نو هغه دا سوال کړی چې تاسو داسې اراده لرئ چې په شنګله کې هم د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن چې داسې تاسو له څوک ځمکه در کی او تاسو هلته کې دغه کې یا نور ازلا کې یا دا مستقبل ستاسو څه پلان دی چې زمونږ 25 ازلا دي او فاټا هم د افغانستان هم دی تاسو مخې ته کم طرف ته تلل غواړئ ځکه چې تاسو سره ریسورسز خو ډیر کم دي غرور ورو ورو بځئ او سر فل حال پاکستان ستاسو فوکس دی نو سر د شانګلی په باره کې کدا څه وایي پاکستان کې بل خصوص سر اعظم دی ته پاکستان کې بل خصوص د خیبر پختونخوا کې ول خو چې هر هر یو ولسوالۍ کې یا هر ډیسټریکټ کې یو باچا خان سکول وي بیا چې فاټا کې قبایلی سمو چې فاټا خدای دوی کې چې انتظام وشي انتظام وشي نو بیا هم خدای د اغیزي باندې په ضلع جوړ شي نو د فاټا په هر ضلع کې یا د فاټا په هر جنسیا کې باید یو باچا خان سکول وي نو پلان خو همداسې دی چې عمودي یعنی horizontal expansion داس یو کو vertical expansion کې دا دي چې نه عمودي expansion کې دا خبره ده چې موږ څنګه وکړو شو چې هر باچا خان سکول چې کوم سهای دي هغه هایر سیکنډري سکول شي دغه مطالبه د ملګرو د ډیر په خوانه ده چې په شانګله کې په بونیر کې په ډی خان کې په لکی مروت کې په بنو کې او دغه شان په قبایلی سمنوري سو کې مونږه باچا خان سکولونه خلاص کړی شو خو کدا موجوده باچا خان سکولونه مونږه په خپل خپل ودرولې شو نو بیا مونږه داسې کولی شو چې دغه پرختیا غاړې ته لاړ شو دا شان اوس د امید دی زمونږه چې یو څو ملګرو اغلته خپل بازي سکولونه شروع کړیو او په خپل خرچ شروع کړیو دغه ځی خرچ پوره کړي نو یو په لورلای کې یو سکول هغه وي چې باچا خان سکول یعنی چې کله مونږ د فاټا او د خیبر پښتونخوا ډیسټریکټ کې پوره کړی شوې چې هغه کې باچا خان سکول خلاص ک نو بیا باید چې مونږ د جنوب پښتونخوا یا بلوچستان کې پښتون بیلټ دی پای کې چې کومه ازلا دي یا ضلع دي ولسوالۍ دي پای کې یو سکول خلاص کړی شو نو روان کال نه دا امید لرو چې بازي ملګری به د یو لورلای سکول ذمہواري اغلته والی په کوټه کې خان وزای کی یو ذمہواري والی او هغه باچا خان سکولونو ته بدل کی خو خرچه به خپل برداشت کی تنظیم مې باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن کوي نو دغه شان عزیز عزیز بنری چې زمونږ خیبر یونین اف جرنالست فورم فورم نائب صدر دی سینیئر صحافي دی هغه پښتنه کوي چې ډاکټر سے پښتانه چې کوم د باچا خان سکولونو ته د باچا خان په نوم سیاست کوي جماعت او د هغه لیډرشپ څومره مرسته کوي پکار دا چې د ټولو ازلا کې د باچا خان په نامه سیاست کوون کی اول مرسته وکي سر د دې په اړه کې تاسو چې تاسو یو جدا خبره ده یو جدا بحث دی خو زه داسې عرض کول غواړم چې د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن متبادل قامی تعلیمی نظام کم چې په 1500 باچا خان سکولونو کې نافذ دی او کم کې چې وزره ماشومان سبق وي وزره پښتانه ماشومان سبق وي نو دا د قام متبادل دی دا د قام متبادل تعلیمي ماډل دی دا د یو ګوند نه دی دا یو آزاد حیثیت لري دی یو ګوند نه دی دا د ټول قام دی او د قام تحریک دی د قام د خپلواکۍ تحریک دی د قام د تخلیقیت تحریک دی د قام د پرمختګ تحریک دی د قام په خپل وسیلو نه پیداوار جوړولو د عمل تخلیق دی د قام د خپل وسیلو باندې د ودرولو تحریک دی نو دې سره به قام رسته کوي نو صرف یو ګوند ته ګوتې نیول ماته نه ښکاري چې دا په دې حساب جایز ده سر کزه دا وایم افغانستان هم په باچا خان باندې داوه کوي دا شانتي چې دی ټول پښتانه چې په نړۍ کې دي هغه باچا خان د نېشنل سره نه تړي هغه دا زمونږ قومي مبارز دی زمونږ هیرو دی نو ټیک ده که موږ چې څنګه باچا خان نوم په ذهن کې راځي نو عوامي نېشنل پارټي راځي سر نو کنه دا چې باچا خان بابا خو د ټولو پښتنو بابا و کنه د ټولو پښتنو رهبرو او بل دا چې دا متبادل قامي تعلیم زموږ د ټول قام د پاره دی نو باید چې ټول قام رستو کی د فکر د ټول قام دی د امن د عدم تشدد د پرمختګ به باید چې ټول قام د دې مرستو کې یو ګوند تګوتې نیول ماته نه ښکاري چې دا جایز ده سر زه د اخري سوال لړم به یو سوال کوم پروفیسر خادم حسین چې دی سر موږ ته لګو خپل تعریف کوي چې تاسو د کوم ځای نه تعلیم حاصل کړل یا پاکستان ته کله راغلی یې او دلته کې چې تاسو کوم ځای ته دا لکه غیر متعلقه خبره پروز ځان باره کې خبره کول هغه په پایت پایت نور خلک هغه ولټي اوس لیک ډیر مو د زده کړې کوشش کړي دي او دا د مخاهش دي چې څنګه د خپل وجود د خپل ذات او د خپل تاریخي وظیفه پوره کړی شو او څنګه وکړی شو چې د قام خپلواکۍ غاړې ته وسیلو باندې د اختیار غاړې ته د امن غاړې ته او د پرمختګ غاړې ته لاړ شو جی سر سر پدې کې کتا سو زمنګا د دې نوې کول او خاص کر پدې سوشل میډیا باندې چې کومه هلي ځلې روان دي
خلق رښتیا ګوري هغه ته ریسورس شته څنګه چې په خوا به یو پی ټی وی سره هغه ته موږ ناستو هغه انټلیکچوال به ناستو چې هغه بسوي چې موږ به پی لکه سار پاسې دوه بیس مو بایسا به کوله او تاسو اوسې نه چې عبد الله اوس په کراچي کې ناشته خادم حسین سے په خبر کې ناشته نو ته څومره خوشبينه چې پښتانه ځوانان چې دي هغه خپل مشران پیژني رو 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 سلولي دي خو راکدار چې ګریجولي را روان دي سر نو تاسو څه امید لرئ چې مستقبل کې به پښتون چې دي هغه خپل قامي ګټو باندې پوه شي؟ بالکل دی سوشل میډیا یا ټولنیزی رسنو ډیر لوی امکان پیدا کړی بر دوه غاړه باندې ډیر لوی امکان را ولاړ کو یو غاړه خدا دا چې په ځای داسې میشته پښتانه چې هغه د ټوکرو ټوکرو شکل کې د مرای مرای شکل کې یو ځای کې پرته مرای بل ځای کې پرته هغه ته یو تار شکل کې یو بل سره سره اوتړل یو بل سره کنیکټ کړل دا ډیر مهمه خبره یو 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 قسم یو قامی شعور په مخې ته لاړ دویم خبر دا ده چې کوم د انفارمیشن یا د معلوماتو د تیزوالی دی د معلوماتو دغه تیزوالی هم یو عمل را پیدا کړي اگر چې هغه سره د ډیره ضروری ده چې موږ دا سکل یا دا هنر حاصل کړی شو چې کوم معلومات استعمالول غواړي کوم معلومات پرې خودل غواړي هغه سره تنقیدي شعور پکار دی خو بهرحال د معلوماتو تیزوالی راوسته په لږ وخت کې خلک یو بل خبري نو د قامي شعور په حواله د قامي شعور په حواله ډیر لوی امکان را ولاړ ک د پرمختګ په حواله او ځوانان چې څنګه طریقې سره ډیر شي ځوانان چې څنګه استعمالي دا ډیره د قدر خبر وړ خبره ده او دا په مخ کې بوتل پکار دي سر ازیا نثار یوسف زی سی بوي چې عبد الله د پروفیسور خادم حسین صاحب نه تپوسو کا چې کچا اسکول جوړ کړی وي د بل په نوم باندې اغا د بچا خان اډوکیشن فاونډیشن ټرست په سپرویژن کې دا کریکولم او داغو سلیبس چلول غواړي نو دوی دا اجازه ورکړي بيخي ورکو بيخي ورکو او دا باقاعده مونږ خدای سي تصور کو چې څنګه ځان سره نور سکولونه وتړلې شو څنګه دا تعلیمی ماډل دا نور سکولونو ته منتقل شي که هغه سرکاري سکولونه وي که هغه شخصي سکولونه وي نو مونږه په دوه درې طریقو په اسانه مرسته کولی شو یو خدای دې چې د استادانو د تربيت په حساب چې مثلا زموږ خپل ټیچرز ټریننګ یو ورکشاپ وي نو هغه کې هغه سکولونه شاملول شو کوم سکولونه چې غواړي چې زموږ استادان دغه تربیت حاصل کړي بل د تنظیم په حواله یې کولی شو هغه ماډل ورته اغلته مخې ته خوده شو او د هغه ماډل د سارن او نگرانې طریقې هم ورته کولی شو زموږ خلک چې څومره دا ماډل په مخ کې زی او څومره څومره په دې کې ټریننګونه ورکوي ټیچرانو لا بالکل بالکل سر دا غي سکاست وی کنه فری اف کاست وی اسی دا خبر خدای دې خپل کاست په خپل دې چې کومګه خپل بچا خان سکولونو د پاره کو نو هغه کې خو ظاهر خبره ده چې هغه هم د بچا خان اډوکیشن فاونډیشن لګښت باندې کو خو چې کوم نور ځین خلک راشي نو هغه ته وایي چې تاسو خپل خرج په خپل وي مونږ به د نفیس نالو خو د خپل استوګنې تنظیم یا د خپل خوراک تنظیم په خپل وکړي ها سر سر دا سټډي سرکل چې تاسو کوي کړه سر د دې ځو وسه پر کو نه ما چر دینه سګټي مونږ ته ملاويږي دا سټډي سرکل زینم په میاش کې په دویم میاش کې تاسو یو کتاب راوخلې هغه باندې ډیسکشن کوي ته دینه څه فائدې رسی سړي دا سیدا چې یو خبرو ځین ساتل پکار دي چې څنګه د پاکستان کې د نننه د تعلیمي نظام په ذریعه د قامي حافظه یعنی تاریخي حافظه هیرول څنګه د خلکو نه د اغي د مکالمي هنر هیرول او څنګه خپل کې یو بل سره په معلومات په بنا باندې ډایالوګ کول او عمل په مخ کې بوتل او څنګه علمی او تخلیقی شعور په مخ کې بوتل د تعلیمي نظام نه وست دي نو ځکه موږ سره په کار دا چې غیر رسمي داسې فورمونه موجود وي چې په هغه کې مکالمه وکړي شي په هغه کې د نورو خلکو فکر وسنجولې شي دغه ته ځو کړې شي او ځانته تګلاره ولټولې شي نو یو خو کتاب سره شوق پیدا شي کتاب بینه سره شوق پیدا شي لستلو سره شوق پیدا شي او د لستلو عمل به ذاتي خود د علم او د پوهې عمل لې دویم د ځوانان سره خپل کې اوتړلې شي ځوانان چې کوم مستون زلري یا سما چې کوم مستون زلري هغه ستون زمانه بحث وکړي شي او هغه بحث په مخ کې بوتلې شي دا تر څو ګوري چې تیر شي
یو نیم کال نه مونږه هر میش یو سټڈی سرکل کو دی هر میش تی وډمبه خالی یا وډمبه هفته به سټډی اغه د سټڈی سرکل د پر مختص وي د هر میش تی اوس روان سټڈی سرکل زمونږه په شپږم جنوري دی د دغه سب دی لپاره طریقه کار څه دی چې سره په کار دی دا چې کوم ځوانان دي هغه ځوانان چې کوم خواهش من ځوانان دي یو زموږ فلوز دي بچا خان ټریننګونو نه یعنی د لیډرشپ ټریننګونو نه د قیادت د تربیه د پروګرام نه چې کوم ځوانان وتی دي هغه نه ځوانان چاڼ کړی دي چې کوم ځوانان سماجی طور فعال دي سیاسي طور فعال دي کلتوري طور فعال دي اقتصادي طور فعال دي هغه ځوانان مو چاڼ کړی دي دغه نه فلوز جوړ کړی په مختلفو سوالو کې مختلفو ځلو کې نو څه خو هغه فلوز وي څه هغه فلوز چې نور خلکو ته خبر رسي نور ځوانانو ته لکه پیخور پوهنتون د نورو پوهنتونانو یا د نورو یونیورسټو ځوانان هغه خواستو کې چې موږ دې کې شامل دي شو موږ ته بيخي شامل دي شي هغه را شي شامل شي بیا هغه یو کتاب چې کوم ټاکل کیږي هغه دغه فلوز او دغه حاضرینو په خوخه ټاکل کیږي بیا د هغه کتاب کې بسوک سکي اغم پخپل خو امین دغه داغي اجتماعي خو خبرانی کو ټاکلې شي او بیا چې کله سټډي سرکل کیږي نو څو داغي خلاصو وي څوک د اغه مختلف اړخونه وي څوک د اغه په تاسو باندې به څو کی څوک هغه کی چې کوم مسلې په پنځه یو کتاب دي اغه شنې اغه څنګه او دغه شان یو یو ډېر او څوک چې د اغه کتاب مسلې اغه موجوده مسلو سره جی سر سر دو پختنی سیاسی لرما که تاسو وای کنه نو که جواب نه ورکول غواړی نو تاسو ته بالکل اجازه ته تاسو وای چې نو انسر کنه سر زماړو منه سوال دا دی چې کله د 1903 ایم جوړیدلو نو په هغه کې زمنګ رهبر تحریک خان عبدالولی خان صاحب چې دی په 1973 ایم باندې دستخط کړی دی دو په هغه وخت کې د پښتو جبا چې نن سبا د ان پی په مینیفیسټو کې هم شامل ده چې دا د زمونږ دفتری او قانوني او تعلیمی جبا جوړ شي نو دو دا ولې دا ریکوست نو کړی بټو ته او سر ما دا هم اوریدلی چې بټو سه خلک دا وایي ناقدین دا وایي سر چې بټو سه بالکل ولی خان لا بلینک چیک ورکړیو نو سر د دې په اړه کې تاسو ته معلوماتي ته جواب ورکول غواړي سر اپ ټو یو دا ډېر وګت بحث دې زما خلک به څه بل وخت پریدو په خپل د باج دې ولی خان بابا خپل کتاب دې باچا خان او خدای خدمتګاری هغه په دوه جلد کې دې تفصيلي دې باندې بحث شوه دې نو ک ملګری قتل غواړي نو شاید چا ورته ډېر اسانه شي خو ما خل دا دې چې دا یو ډېر وګت بحث دې او دې لپاره جدا پروګرام کړی جی سر ډیر مننه سر بل سوال مې دا کو سر زمنګ دا آر سا چې دا آر سا زمنګ دا وبچي صبح په درمیان کې تقسیم شي دي هې کې 350 چې دي هغه پنجاب ته به ملويږي اته سلیخ چې دي هغه به دغه ته ملويږي دا سنت او وو پیسه چې دي هغه به پښتونخوا ته ملويږي او دوا پیسه چې دي هغه بلوچستان ته ملويږي دا په 1992 کې شوې ده سر دغه باندې هم چې د زمنګ مشرانو دستخط کړي دي نو که دغه اړخ باندې که تاسو جواب ورکول غواړئ اتلسم ترمیم کې د دې د پاره یو ډېر اگر چې دا په 1903 او یا کې خو اتلسم ترمیم کې دا بشپړ کړی شو یو اداره جوړ کړی شوې ده یو اداره په 1903 او یا په دغه کې مو په عین کې مو خو دا بشپړ کړی شو اتلسم ترمیم وروسته کونسل اف کامن انټرست د مشترکه مفاداتو کونسل د مشترکه مفاداتو کونسل کې ټولی صوبی وزرای اعلی او دغه شان یو سو وزیران د وفاقي حکومت هغه شاملی دی پرایم منسٹر یا د وزیر اعظم د مشرالن د اجلاس کی هر دنه مشتبایت چې آئینی او دستوري کې چې اجلاس وشي نو هغه د وسیلو په حساب خبره شو د پټرولو د پټرولیم د اوبو د بجلی د ریلوی د داسې کوم کارپوریشنز دي په دې باندې ډېر په خلاص مټ په اړه بحث کې دي شي خو زه دا نه وایم کې نه چې په دې کې گنجائش نشته مونږ ته یو د مونږ دلته د وطن کې عجیب رجحان دا جوړیږي چې یا ټول او یا اسم نه نو چې س په مبارزه سره ملایوي دي شي هغه یو قدم خلق والی بیا بل قدم والی بیا بل قدم والی بیا بل قدم والی نو زما خلاده چې بادشاہ خان بابا خبره کوله
وی چې پښتنو ویښ شي ان اباسین بنه چا په بډه کړی او تاسو پته هم نه لګېدلی. نو نو که اباسین په بډه شوی دی هغه بډې نه راوستل دا زموږ ذمواري ده. نو یو قدم اخیستی شوی دی اوس دې بل قدم واخیستی شي بل قدم دې واخیستی شي. سر دا راته ووایه چې ان پی په پخوا د لره بر خبره کوله او وی به چې هغه اړخ ته دی اړخ ته چې دی دا یو پښتون دی. خو اوس دا راته ووایه سر چې زمونږ په مخ منځ کې اوس مونږه چې دی دا ډېرې غټې قربانیانې غواړي. بنګالیانو کې ورکړې 2-3 لکه خلک مړ شوي وو کنه او بیا چې دی بیا یې ازادي حاصل کړې وه کنه. نو سر آیا دا اوس په دې حالاتو کې ممکنه ده چې لره بر یو شي کنه مونږ خپل مبارزه تاسو د عوامي نیشنل ګوند خبره مو کوه او د هغې د موقف خبره مو کوه. نو عوامي نیشنل ګوند خپل صوبایي ویاند هم لري سپوکس پرسن هم لري ترجمان هم لري او مرکزي عوامي نیشنل ګوند خبره دې سره شامل کړه کنه. نو یا هغه د هغې مشرانو نه وکوي د هغې ترجمانانو نه وکوي د هغې ویاند نه وکوي د هغې سپوکس پرسنس نه وکوي. او که تاسو زما رای اخیستل غواړئ نو هغه رای کنه رای سر ترجمان نه سر ستاسو رای دا څه ده دا ممکنه ده په دې وخت کې ګورې جی دا دوه خبرې دواړه خبرې مهمې دي یا ساتل پکار دي. قانونه قانونه ضروری نه ده چې دا د یو ریاست کې اوسیږي خو قانونه داسې کېدی شي چې په مختلفو ریاستونو کې اوسیږي بیلابیل ریاستونو کې اوسیږي. نو د ریاست شهریت دا یو خبره ده او د قام سره یعنی د قام وګړي کېدل دا یو بل خبره ده خو دا د یو بل متضاد نه دي. ماته جرمنین څومره قانونو کې اوسیږي عرب څومره قانونو اوسیږي نو چې دویش ملکونو کې عرب اوسیږي نو د مصر عرب ځانته عرب نه وي د دبي عرب ځانته عرب نه وي د سعودي عرب ځانته عرب نه وي دا ټول عرب دي کنه دي. نو دغه شان که د ډیورنت کرخې نه غرب غاړې ته دي نو هغه پښتون افغان دي که د شرق غاړې ته دي هغه پښتون افغان دي دا د قامیت دي دا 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 له پاکستان هم نو چې دا قام موجود و دا له مذهب هم مختلف مذهبونه راغلي دي په زرګونو کالو راسې دا قام موجود دی 1000 کاله تاریخ لري. نو زما خیال دی چې دا د دې خبرې متضاد خبره نه ده چې د دې قام څه خلک اگر د پاکستان د ریاست شهري دي سيټيزنز دي او د افغانستان د ریاست سيټيزنز دي دا د یو بل متضاد خبره نه ده. نو لرو بر د یو بل تضاد نه دي ان دي تضاد لرو بر یو دي او قام یو دي دي یو قامي حواله باندې او قام څه ته وي قام د مختلفو نسلونو مجموعه کې دي شي د مختلفو ژبو مجموعه کې دي شي خو په یو جغرافي کې د امونوال ترباسي نه پر په یو جغرافي کې یا چترانه ته باندې یو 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 یعنی د درست پښتون له قندهار تر ټکا سره یو د ننګ په کار پټو اشکار نو د قندهار نه فیک به زګونو کار لکی او یو دارته وای سر زمنګا اوس په جی سر سر په دې زبنګا په موجوده حالاتو کې زبا د پاکستان ونه ويم زبا د پښتون ويم سر په موجوده حالاتو کې د پروفیسر خادم حسین په نظر کې د پښتنو غټي ستونزې سدي او دا غي د اوارور لپاره زمنګ لیډرشپ لا او عوام لا سرول لوبول پکار دي. زمنګ خلک زمنګ داسې شمارلی شو کنه چې یو هغه ستونزې دي چې هغه بهر سره تعلق ساتي نه بهرني عوامل دي بلې هغه ستونزې دي چې هغه دننه ساتي دننه عوامل دي او دننه ځایي سماج سره نه پښتون سماج سره تعلق ساتي چې کومي بهرني ستونزې نه په هغه کې خو یو ستې شوې دي د سیاسي اختیار تر لاسه کول دي ضروری دي. بالکل تاسو आवाज راځي تاسو د زما आवाज درځي. هلو سر आवाज راځي تاسو ته زما आवाज راځي سر تاسو आवाज کټ کیږي نه به کې دي چې تاسو आवाज کټ کیږي بس کی چارج ختميږي موبایل کی چارج ختميږي چارج سر صحیح ده سر
ان شاء الله ولز ډیر مننه سر تاسو پروگرام کې رالای زموږ پروگرام لا جاری دی نور ملګری بم راځي تاسو خبرې به وره دي سر ګریټ ټانک یو سو مچ ګاډ بلس یو دی خپل امان خاډ او خوشاله اوسې سر خوشاله ملګرو دا سره ډاکټر پروفیسر خادم حسین صاحب چې د باچا خان اډوکیشن فاونډیشن مشر او هغه ډیر په تفصیل سره خبرې وکړلې او تاسو پوه کړل چې باچا خان اډوکیشن فاونډیشن چې دی موږ چې باچا خان نوم راځي نو موږ دا نېشنل دی حالانکه دا نېشنل دی دا خلک چې دی فری اف کاسټ پښتنو ته تعلیم ورکوي او تعلیم هم نه بلکې شعور له هم ورکوي که تاسو زموږ سره په دې پروګرام کې برخه اغستل غواړئ نو تاسو هم کولای شئ چې راشئ او زموږ سره په دې پروګرام کې برخه واخلئ زبا همان صاحب را غواړم چې هغه سره لږ ورې خبرې وکړو چې خادم حسین صاحب واورېدلو هغه سوي ها همانه ته بيزي ها